او د اسلام پر سر زخمنا میں قبول دی نو ډېر سخت کړهونه میں قبول دی خدای ستار مقصد لرم پدړګنو فیدیم سر غرنا میں قبول دی نو سر ټټي نشم کولے نور اغیار دا او پټاټر بندے دغنا میں قبول دی دا کیوں باپل چرخی پزندنوں کے ہو پلاسوں کے زنجیروں میں قبول دی او خلق میں بولی دہشت گرد فساد گر نو داد خلق پہ غرنا میں قبول دیوان یگا برانوی گاسلی یس بل باورے شر زمانہ ستڑی ستڑی منزلوں نمیں قبول دی او گسلوی او گبرانوی گسلوی یاس پنوامرے نو ستڑی ستڑی منزلوں میں قبول دی دا خرونو بازارونو نا نفرت کڑمان شیر زمان وی مغرون میں قبول دی نو دخارونو بازارونو نا نفرت کڑمان شیر زمان وی مغرون میں قبول دی